باران کله نورو شنو خن بو کی بلګونو بم شنه شي موږ لم زه راشه او د سعودي موسم بدل شو کړي بیا وړي وړي مسافر د شپه قدردان شروع نه دي موسم بدل شو کړي بیا وړي وړي مسافر زمانہ دغه سیزن وړه یو کوچی مسافر یا به د مینې نه ناشنا وي یا به رحم دې ډېر سړی د زړه پرنز اخته کړي بیا ترې ځي مسافر او سکنه ماخام شو ګر چاپېره تنورونه بل شو سکنه ماخام شو ګر چاپېره تنورونه بل شو په دروازه کې څوک ولاړه یادوي مسافر او خدای چې دا ځل پښتنو ته خیرې چا کړی دی په خپله خاوره داسې دي لکه بیخي مسافر د باران موسم دی ډېر ښایسته موسم دی دغه د شپې ډېر باران چې دی چته کې او حبیب ته خواسته چې یو څو شعرونه زموږ سره شریک کړي ملګري به ترم خوانوالې او موږ به ترم خوانوالو زه په خپل ژوند کې چېرته دومره خراب شوی نه وم زه په خپل ژوند کې چېرته دومره خراب شوی نه وم په خدای قسم په ټوله شپه کې وده شوی نه وم ډېر ښه او زما یقین دی چې په ما باندې به هېڅ نه کېږي زما یقین دی چې په ما باندې به هېڅ نه کېږي ستا له غمه چې بېګا لیونی شوی نه وم ډېر زبردست ډېر ښه او دغه دا ځای به یو ټپه ما به ګډالی کېنه ملګرو ته باران وي خدای رحمت دی کنه دا وګورئ ملکونه ټول شنه کړلې او زه خوایم چې باران که لږ نور وشي نو خوند به وکړي ملکونه به هم شنه شي او موږ لا هم زهرې شنه او د سعودي عرب دا خاوره هم ډېره زرخیزه خاوره ده ته تاسو کتی شئ چې په دې کې به ټولې خاورې پرتې وي څه به پکې نه خو چې دوه درې پېرې به باران وشو د خیره ماشاءالله اوس هم د باران موسم دی څومره ښایسته موسم دی ادیپوری موسم دی د بارانه تاسو لیدلی شئ دا خلک راوتی دی ځان له چکر دپاره دلته کې د بارانه نه خوند والي د موسم نه خوند والي نو الله پاک چې موږ هم په خپل وطن آباد کړي او چې نو د دې زړه چاودي مسافرۍ نه بس کړو ډېره زیاته مننه ملګرو خوشحاله اوسئ آباد اوسئ سلام.